پر اسرائیلو د ایران د ځانمرګي ډرون او مزایلو باران ګڼ اهداف یې ویشتي. اسرائیلو ایران ته د تاریخي ځواب ګواښ وکړ. ایران وایي که هر هیواد اسرائیلو ته اجازه ورکړه چې فضا یې زموږ پر ضد وکاروي نو هغه کار به ورسره وکړو چې اسرائیلو سره مو وکړ. جزئیات همدلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. نیویارک ټایمز د اسرائیل چارواکو له قوله لیکلي دي چې ایران 115 ډرون او 14 کروز او 110 له ځمکې څخه ځمکې ته ویشتونکي توغندي د اسرائیلو پر لور توغولي دي. تر دې وړاندې د ایران سپاه پاسداران ویلي چې په اسرائیلو 150 بي پیلوټ الوتکې او توغندي ورویشتي دي. ایراني چارواکو ویلي چې که څه هم د اردن فضا کې د امریکا او انګلستان الوتکو هم د دوی یو شمېر ډرونونه ویشتي او اسرائیلو کې هم د مزایلو ضد سیستم لخوا یو شمېر ډرون او مزایل خنثی شوي خو بیا یې هم ګڼ اسرائیلي اهداف ویشتي دي. د اسرائیلو دولت د ایران ډرون بریدونو ته غبرګون کې تازه خبرداری ورکړ چې تهران ته به کم ساری ځواب ورکړي. بلخوا د ایران دفاع وزارت ویلي که اسرائیلو د بیا کوم اقدام هڅه وکړه تر ننني ډرون بریدونو به سخت ځواب وویني. د ایراني ځواکونو قماندان خپل ګاونډي هیوادونو ته خبرداری ورکړی که چیرې هر هیواد اسرائیلو ته د دوی پر ضد د فضا د کارولو اجازه ورکړي نو پر هغه هیواد به هم برید وکړي. په ملګرو ملتونو کې د ایران استازي ویلي که اسرائیل پوځي ګام واخلي سخت ځواب به ورکړي. بلخوا اسرائیلو دعوا کړې چې 90% توغول شوي مزایل او ډرونونه شنډ کړي. تر دې وړاندې د ایران سپاه پاسداران امریکا ته خبرداری ورکړی چې د ایران پر ګټو د برید هر ډول ملاتړ او ګډون ته به پرېکنده او پښیمانونکی ځواب ورکړي. امریکا د اسرائیلو د ناوړه کړنو مسؤله ده او که مخه ونه نیول شي باید پایلې ومني. هاخوا NBC ټلویزیون خبر ورکړی چې د امریکا ولسمشر بایډن اندېښمن دی چې د اسرائیلو لومړی وزیر بنیامین نتنیاهو به امریکا یوې پراخې جګړې ته ورګډه کړي. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ کومنټ کې شریک او چینل هم سبسکرایب کړئ.